شینګې د ځمکې چې کله د برې نه باران وشي نو د ځمکې نه شینګې ګډ وډ راوخیږي په یو بل کې ورننوځي دا ځمکه ښایسته شي. او یا دا معنی چې د برې نه اوبه د اسمان نه راپرېوځي نو په دې ځمکه کې چې کومې خپلې اوبه نمی پکې نو دا اوبه د هغې اوبو سره ګډې وډې شي نو د هغې په ذریعه باندې الله پاک د دې ځمکې نه شینګې راوخیږي. دا شینګې غنم راوخیږي، دانه انسانانو خوري او بوس وغیره د څاروي خوري. قرب ښایسته ویلی شي، خپله ښایست ونیسي. وزینت او ښایسته شي دا ځمکه چې کله دا شینګې راوخیږي نو دا ځمکه بیا ډېره زیاته ښایسته ښکاري. وظن اهلها او چې کله دا فصل پوخ شي نو دا بیا ډېر زیات ښایسته ښکاري. اوس دې فصل په پیدا باندې قادر شو، دا فصل پوخ شو، زمیندار بس اوس به اورېبمه او ترېشل به یې کړمه، خمبه کې به یې واچومه. نو چې کله دا زمیندار دا خبره وکړي فصل پوخ شي د شپې په دې پوخ فصل باندې ګلی وشي، ګلی پې وشي دا فصل داسې ګي لکه دا چې ریبلي شوي او داسې ښکاري لکه دا چې اډو پرون وونه، یا پې طوفان راشي یا پې سیلی راشي یا پې سیلاب راشي، هغه فصل د مونډه ووسي اړو پته ونه لګي. نو دا مثال یې ورکړل د انسان سره، د انسان د ژوند سره. څنګه چې د برې نه باران وشي او ځمکه کې اوبو دا د یو بل سره خلط مل شي به یې سره شینګې راوخیږي، دقه شانتې د انسان دا روح چې دی د بره اسمان نه راغلی دی. نو روح د اسمان نه راغی او د ځمکې نه بدن جوړ شو، روح او بدن خپلو کې خلط مل شو. نو د دې نه چې کوم دی انسان پیدا شو، ماشوم بچی ته پیدا شي. نو بیا دا فصل چې کوم دی کله تیغونه راوټوکېږي نو بیا د زمیندار حفاظت کې چرګانې ونه خوري، څاروي ونه خوري، پیشی میشی پې ونه لګي، نو سپرایګانې وغیره پې او حفاظت دې کوي. نو دا فصل رو رو لویږي، د زمیندار ورته خوشحالېږي. چې کله پوخ شي بس زمیندار یقین راغی چې دا فصل اوس په خپلو خپو باندې ودرېدو، اوس په ریبه مزمو په کار راځي. دقه شان دا انسان بچی پیدا شي، روح د اسمان نه دی، د دې مثال د اوبو دی، د باران. او د ځمکې مثال د بدن مثال د ځمکې دی، بدن د ځمکې د خاورې نه جوړ دی. نو دا دواړه خپلو کې خلط مل شي، ښځه او خاوند د دې نه چې کوم دی الله بچی پیدا کړي. بچی پیدا کړي نو دا بچی هم د دوه څیزونو نه مرکب دی، د روح او د جسم نه. نو دا بچی ماشوم وي نو مور او پلار یې حفاظت کړي دوه نیمو کالو پورې. بیا چې دا بچی سوره لویږي مور پلار ورته خوشحالېږي. بیا چې کله دې ځوانۍ ته ورسي او دا مور او پلار دې قسم قسم فنون زده کړي، ښکلی اعلی تعلیم حاصل کړي، مور او پلار یې ورته خوشحالېږي، خلک ورته هم خوشحالېږي پلانکي بچی ډېر زیات قابل دی، د ډېر چې کوم دی ترقي کړې ده، اعلی تعلیم یې حاصل کړی دی، پلانکي سیز کې ډګري حاصله کړل، دا چلې کړل، هغه چلې کړل. ناڅاپه پې الله مرګ راولي، یو دوه درې څلور ورځې پسې مور او پلار او یاران دوستان رشته داران وجاړي او کال پس دې داسې لکه دې چې اډو وونه، بس نوم نشانې چې کوم دی ختم شي. نو دقه د دې پوخ فصل دا مثال د الله پاک د انسان د ژوند د دنیا سره ورکړی دی چې په دنیا کې هم څه وخته پورې د نوم نشانې خو وروسته بیا نوم نشان هم ختم شي.